اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دا swatnews.com قدر من مينولو. السلام عليكم درنو پختنو ستا سرور پرما سواتیما. نن دیر دا خوشحالی مقام دے ارکوٹ کی دا احسان اللہ سے پریشاشگاہ کی موجودی ما زما پسنگ زما سرا زما دا دی علاقی یو شتار چی اللہ پاک اگوی تا یو غٹ عزت ورکڑا دی یو غٹ شملی و تا بسر کڑی دا زما دا فار دا پخر خبر دا بیا زما پسنگ زمون سر کتا سو دا جی سب گوری دا احسان اللہ سب والد سب بوم زمون سر موجود دی یقینن دا دیر دی یو خوشحالی مقام دی چی زمون علاقی تا اللہ پاک یو دوم را غٹ عزت ورکو یو دا غٹ شملی چی دا دای دا احسان اللہ چې دا د تفسر باندې کړه او امیدونه لرو چې د د وجه نه به زموږ په علاقه کې نور نوجوانان چې دي هغه به هم انټرنیشنل کرکټ لپاره تیاریانې وکړي او مخې ته به هغوی چې دي هم لاړ شي. دوی چې دی نو د ملتان سلطان د ټیم سره سره چې دی د کرکټ په دنیا کې اولنی شهرت چې دی دا حاصل کړو دا زما دپاره ډېر د فخر خبره ده. زموږ سره ناست دي، د هغه نه به ته پوښتنه کوو. زموږ پروګرام تاسو کتلی شي. ناصب، السلام علیکم. وعلیکم السلام. د ټول ناول خو د خپل ټیم د طرفه د خپل علاقې د طرفه تاسو ته مبارکباد وایم چې الله پاک تاسو ته یو ډېر غټ عزت یو غټه شمله در په سر کړه. مبارک شي. ستاسو ډېره مننه چې تاسو دلته راغلی او موږ یو ټیم راکو. ستاسو ډېره مننه. جی، کرکټ خو تاسو به د ډېر وخت نه شروع کړی، د آغاز تاسو د کم ځای نه کړی چې تاسو دومره مخې ته لاړی؟ دا آغاز چې و دا ما کوزي درشیلې نه شروع کړی و، د ټیپ بال نه. زما دواړه ماماګانو ملک احمد او ریاض احمد او دو زما والد صاحب ته ووی دا نه نستې دو ته ووی، نو دو زه اکیډمۍ ته بوتلم. زما مشر ماما والد صاحب دې دواړو زه بوتلم. نو هلته زه اکیډمۍ کې چې هم یو شپږ میاشتې ما گیم وکړو، بیا له پی سی بي ټرایلز راغلو په مردان کې، هغه د سپیډ ټرایلز وو، ریموټ ایریا ټرایلز وو. په هغې کې ما 140 کې بال وکړو، بیا د هغې نه بعد زه سلیکټ شوم ملتان لپاره لاړم. ملتان کې دوه هفتې کیمپ و، په هغې کې ما 145 کې بال وکړو، پاکستان کې مې فسٹ پوزیشن واغست او الحمدلله. پیر د هغې نه پس زه بیا په 19 کې رالم. 19 کې ما خبر پامې، بیا په گریډ 2 کې رالم، بیا په نیشنل T20 کې رالم، بیا په پاکستان جو زمونږ چې کومه قید اعظم ٹرافی کیږي پای کې رالم، پای کې مې خبر پامې، بیا په پاکستان کپ کې رالم. خواهشي چې پاکستان شټ پسنګ آسیلوم، په کم طریقه به آسیلوم. نو زما دا خواهش و چې ما خو پریبلس کې نام لوم راغلی وم په نیوزیلینډ خلاف، زه بیا ټیم کې اسکواډ کې رانغلم. ما دا ونه چې زه رانغلم، خیر دی سلیکټرانو چې څه سوچو هغو هغه خپل سوچو. نو هغې نه بعد ته ما زه به پی ایس ایل کې فاسټیسټ ډیلیوري